خبر بیوټي ویلاګ نه بلغه خبره چې نن ویلاګ د شراب عمران او د برکې نو مول نور بینا هغه طرف نه دا و د دې مبارک شه او ان شاء الله چې کیږي مخکې تاسو په کیمرا سره سیو چې خپل کې خوب مم نه پورا غونډه ورې سکور او بس کورم ډېر کو بیا شپې نه وخت راغلو نو بس ټایم ملاون شو نو زه چې ډوډا کم فاست او سیکنډ دی هغه په یو ویلو کې دراولم او ان شاء الله مخکې وکړم سو چیرته وچتا راحتیا تاسو راوار شئ او موږ شیر کوو ان شاء الله خلاص Sim.
With me safanam bekle her maqam beta gush maqam bekarzum berpisi Minda ya wajdan betan pa majahan beta pa qudran bekarzum berpisi E parwardigara yar mera kimana شرابی پکڑا کڑا ہے مجنون ہم کر دی پس سہر خودوں